سلام قدرمن اولیدونکو د نن ورځ ستاسو مهم خبر متخره غلاست لمنه یوټیوب چینل څخه طالبانو یو ځل بیا په خانه ولسمشر حامد کرزی له هوایي ډګر راګرځولې هغه جرمني کې یو کانفرنس ته د ګډون لپاره له کابل د سفر تابعیه کړې وه خو هوایي ډګر کې ورته طالبانو ویل چې لا یې هم له هېواده بهر پر سفرونو بندیز شته ولسمشر کرزی د طالبانو له واک ته رسیدو سره سم په هېواد کې نظر بند دی نوی چاپ شوی افغانۍ کابل ته لیږل کیږي د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویست ویلي امریکا د افغانستان دوو بانکي معاملو ته اجازه ورکړې چې یوه یې د نویو چاپ شویو بانک نوټونو لګښتونو چې د افغانستان مرکزي بانک لخوا تادیه شول ویست ویلي چې ډېر ژر به کابل ته د افغانیو نوي بانک نوټونه راورسېږي پښتون وایي که پښتانه پاڅون وکړي پاکستانی واکداران به ختم کړي د پی ټی ایم مشر منظور پښتون وایي د پښتونخوا غرونه زموږ دي خو پالیسي پکې د پاکستانی پوځ چلیږي هغه بنیر کې یوې غونډې ته ویلي که پښتون ځان بې طرفه پرېښود آینده به یې جهالت وي د هغه په خبره که د پاکستان حکومت خلاف مو ټولیز پاڅون وکړ مشران به یې 8 ساعته هم حکومت ونه کړي زبیح الله مجاهد وایي طالبانو په کابل کې شپږ داعشیان وژلي او دوه نور یې نیولي طالب چارواکي وایي په کابل کې پرون ورځ او تیره شپه د داعش پر ضد عملیاتو کې 2 تنه داعشیان نیولي او 6 نور یې وژلي دي د طالبانو ویاند زبیح الله مجاهد شیبه وړاندې رسنیو ته استولې خبرپاڼه کې لومړی عملیات د کابل په ختیځ کې وشول چې 2 تنه داعشیان پکې وژل شول مجاهد زیاتوي وروسته د کابل ښار اتمې حوزې اړوند کې د داعش وسلوالو یو پټنځای کشف او ماښام مهال عملیات پرې پیل شول چې په پایله کې د داعش 6 تنه ووژل شول د مجاهد په خبره له وژل شوو داعشیانو یو شمېر وسلې او مهمات هم په لاس ورغلي دي زبیح الله مجاهد دا ادعا هم کوي چې وژل شوي داعش وسلوال هغه کسان وو چې په کاچ ښوونیز مرکز د وزیر اکبر خان جومات او ځینو نورو سیمو کې بریدونو کې لاس درلود طالب چارواکي په دې عملیاتو کې د دوی د یو وسلوال د وژل کېدو او یو بل ټپي کېدو هم تایید کړل د مالی اقدام کاری ډلې د پاکستان نوم له خړ لیست څخه لرې کړ د پیسو مینځلو د څار نړیوالې ادارې مشر ویل چې پاکستان د نړیوال خړ لیست څخه چې د تروریزم د تمویل په اړه د جدي څارنې ایجاد کوي ایستل شوی دی د مالی عمل کاری ځواک مشر راجا کمار یوې خبري غونډې ته وویل دا پریکړه چې د سویلی آسیا د بحران ځپلې هیواد د شهرت لوړوي په پاریس کې د 2 ورځنۍ غونډې په پای کې وشوې ده یاد ادارې مخکې ویلي وو چې دوی پاکستان په خړ لیست کې ساتي خو ویلي وو چې د ساحې د لیدنې وروسته د پرمختګ د تصدیق په صورت کې له دې لیست نه ایستل کیدای شي د پاکستان صدراعظم شهباز شریف وایي له خړ لیست څخه د پاکستان وتل د دوی د پریکنده او دوامداره هڅو پایله وه د پاکستان پوځ تر دې مخکې ویلي وو چې ترهګرې ډلې اوس افغانستان کې شتون لري په ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازي پر طالبانو د فشار راوړلو غوښتنه وکړه په ملګرو ملتونو سازمان کې د افغانستان سرپرست دایمي استازي نصیر احمد فائق له نړیوالې ټولنې غواړي چې په طالبانو فشار راوړي څو یوه ټولشموله حکومت جوړه او د افغانانو بشري حقونو ته درناوی وکړي په ملګرو ملتونو سازمان کې د افغانستان سرپرست دایمي استازي نصیر احمد فائق وایي که څه هم یو کال کېږي چې طالبانو قدرت په زور نیولی خو د افغانانو د مدني بشري او سیاسي حقونو د خوندیتوب په اړه خپلو کړو ژمنو کې ناکام دي فائق پرون ناوخته د ملګرو ملتونو سازمان د عمومي اسمبلې د ټولنیزو بشري او فرهنګي چارو کمیټې ته په وینا کې وویل چې په افغانستان کې بشري وضعیت ډېر زیات د اندېښنې وړ دی فائق طالبان د خبریالانو مدني فعالانو د مخکنۍ امنیتي او دفاعي ځواکونو په خپل سره نیونې شکنجې او وژنو تورن کړل او زیاته یې کړه معتبر راپورونه شته چې د یوه خاص قوم خلک بې له محاکمې د جنګي اسیرانو په توګه وژل کیږي او یا هم په زوره کډه کولو ته مجبوریږي نوموړي زیاته کړې ده اوس مهال په افغانستان کې جنسیتي اپارتاید روان دی چې نجونې او ښځې له خپلو ازادیو او بنسټیزو حقونو څخه محرومه کړي دي افغان نجونې او ښځې په سیستماتیک ډول له سیاسي اقتصادي او ټولنیزو برخو حذفېږي مجاهد وایي امریکا نه غواړي افغانستان په رسمیت وپېژندل شي د اسلامي امارت ویاند وایي لویدیځ په ځانګړې توګه امریکا نه غواړي افغانستان په رسمیت وپېژندل شي
د اسلامي امارت ویان دی وی ترکی رسنۍ سره د مرکې پر مهال ویلي یو شمیر اسلامي هیوادونه د ځینو ستونزو او نزاکتونو له امله چې امریکا سره یې لري لیواله نه دي اسلامي امارت په رسمیت وپیژني. ورته مهال مجاهد له امریکا او اروپا غواړي چې له افغانستان سره ښې اړیکې جوړې کړي. نوموړي د امریکا او اروپا په ګډون له ټولو هیوادونو سره د ښو سیاسي او اقتصادي اړیکو غوښتنه کړې ده. مجاهد دغه راز له امریکا او اروپا غواړي چې افغانستان کې پانګونه وکړي او د اسلامي امارت مسؤلیتونو او د اسلامي امارت مسؤلینو ډاډ ورکړی دی چې په هیواد کې امنیتي ستونزې له منځه تللي او نړیواله ټولنه باید له افغانستان سره مرسته وکړي. بایډن وایي د جمهوري ریاست دویمې دورې لپاره د کاندیدېدو نیت لرم. د امریکا ولسمشر جو بایډن ویلي غواړي چې راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې بیا نومان شي. هغه دا څرګندونې له NBC ټلویزیون سره په خپله وروستۍ مرکه کې چې تېره شپه خپره شوه کړي دي. بایډن ویلي چې لا یې رسمي پرېکړه نه ده کړې خو نیت لري چې یو ځل بیا د امریکا د ولسمشرۍ لپاره سیالي وکړي. بایډن په داسې حال کې ولسمشرۍ ته د نوماندۍ په اړه د خپلې ارادې څرګندونه کوي چې راتلونکې میاشت به یې د عمر 1 کال پیل کړي. که هغه د 2023 کال ولسمشریزې ټاکنې وګټي نو د امریکا په تاریخ کې به د تر ټولو سپینګیري ولسمشر لقب خپل کړي. حیدربار وایي طالبانو له متعارضو میرمنو سره تاوتریخوالی او ناوړه چلند کړی دی. د بشري حقونو سار سازمان وایي هغه درې ښځې چې د روان کال په فبروري میاشت کې د طالبانو د امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوې وې ورسره تاوتریخوالی او بد چلند شوی دی. د بشري حقونو سار سازمان وایي تېره اونۍ یې د طالبانو لخوا له یو شمېر ښځو سره د بد چلند په اړه شکایتونه ثبت کړي دي. د دې سازمان د ښځو د چارو مرستیالې حیدربار تېره شپه ازادي راډیو ته وویل چې دغه ښځې د روان کال په فبروري میاشت کې د اعتراضونو په ترڅ کې د طالبانو لخوا نیول شوې وې. بار وویل ښځو د ډېر ناوړه بد چلند جزئیات ورکړل. د ځان پر وړاندې د طالبانو د فزیکي تاوتریخوالي خبرې وکړې. دوی د خپلې کورنۍ له غړو سره توقیف شوې وې چې کوچني ماشومان هم پکې وو. طالبانو د دغو ښځو یو شمېر نارینه هم توقیف کړي وو. هغوی به په ډېره ناوړه وضعیت کې ساتل کېدل. د بشري حقونو څار سازمان په خبره دغه ښځې او د کورنۍ غړي یې څو اونۍ د طالبانو په کورنیو چارو وزارت کې بندیان وو. د دې ساعت خبرونه مو تر همدې ځایه. تر بیا نورو خبرونو خدای په امان. ښې شېبې ولرئ.